او نن هغه قران چې دې قران د پاره وګوري مثال کې تو پر د الله پیغمبر سمره قربانی ورکړی دي د الله پیغمبر سمره قربانی ورکړی دي هغه قران چې حضرات صاحب کرام په خپل وینو باندې دغه حفاظت کړی دي د خپل بچو په شهادتونو باندې دغه حفاظت کړی دي د خپل خزو په کونټو باندې دغه حفاظت کړی دي او د خپل کلی وطن په پرخستو باندې دغه څه کړی دي دا حفاظت کړی دي دا قران کو خیبر پختونخوا ته راغلی دي او کو دا قران د افریقی په ځنګلو ته رسیدلی دي او دا کو د هندستان دشتو بیابان ته رسیدلی دي او کو دا د کابل او زابلستان ته رسیدلی دي او کو دا ترکمنستان استانو اذربایجان ته رسیدلی دي کدا روم او فارس ته رسیدلی دي او کدا خلیج اردن دغ نور ممالک ته رسیدلی دي دا د حضرات صاحب کرام هغه قربانی دي لیکن نن هغه قران سره سمامه له شروع ده ډیر د افسوس مقام دي دا ډیر نن کو یو کافر جرأت کوي کنه یو کافر دی جرأت کوي جرأت او دی قران رالی دی قران رالی قران او قلیا مسلمانان چیلنج کوي او دا اختر په موس کې چیلنج کوي او دا اختر په جمع کې چیلنج کوي او دی په سپیکر باندې لګیا دی او دی قران ته تلی ورته کوي او دی اولی داسي او دی لتی ور کوي والله بالله ثم تلا د دې مجرمان مونږ تاسو دوم رزین کې یاد ساته د دې مجرمان مونږ تاسو دوم رزین کې یاد ساته کنن مطلب مونږه قرآنی نظام باندې کلک وی او نن مون قرآنی اصول باندې کلک وی دا کافر مجال سے دی چې دی بده مسلمان کتاب سوزئی دی بده مسلمانانو قرآن سوزئی ولی د دومره ملکونو نه حیا نه کیږي د دو عرب مسلمانانو نه حیا نه کیږي د مثال کې تو پر د مسلمانانو یو اجتماع نه حیا نه کیږي ها او بیا هم د اختر په ورځ باندې چې د مسلمانانو د خوشاله ورځ ده د مسلمانانو د قربانو ورځ ده د مسلمانانو د اجتماعي ورځ ده یو کافر بدبخت را پاسي او دا قران پاک څه کوي یعنی دا سوځي د دې مجرمان مونږ تاسو یو که نن مونږ په قرآني اصول باندې کلک وي د مسلمان قرآن څه کوي د مسلمان ملک خوري تم کافر مطلب نشي کوي تاسو شاید تاریخ وګورئ شاید تاریخ وګوره خلکو د مسلمانانو په نوم باندې خپل بچی راولي دي خپل بچی پیو د کړي دي د مسلمانانو صرف په نوم اسلام باندې خلک به غبراویدل د مسلمانانو د زنانو چې مثال سبا د شام نه به زنانه روانه شو چې دا ټول دغه ټیم کفري ملکونو او دا به مدینه ته راتلا مجال شته که یو کافر یا یو پوره کفري ملک یو مسلمان خزی ته مطلب دا په یوازې چې دی هیره جواهرات سونه چاندی او چولی او دا به یوازې را روانه وه کفري ملکونو په دې میز مېز کې به را روانه وه مدینه ته به را رسیده مجال شته که یو کافر به د مسلمان خزی یا دغه اوختم چې د پروان نظر باندې نی کتلی نن یو کافر را پاسی د مسلمان قران سوځي د دې مجرمان مونږ تاسو یو د دې جواب الله جل شانه له مونږ تاسو بیا ورکو څه جواب به ورکوي نن خو زموږ تاسو په دې علاقو کې وګوره هم په دې اختر کې زموږ تاسو په دې چار صدی د قسیمه دغه طرف ته مطلب قران پاک کو جمعات کې اوسه ډول شو نن مونږ تاسو د قران د اصولو نسیو ان دا باغیان یو نن موږ تاسو په قران باندې رات ځان باندې ښکاری د قران اصول باندې رات ځان باندې ښکاری او دغه کافر چې دغه خنزیران دي او دغه سپی دي دغه کافرانو او دغه خنزیرانو په شکل او صورت باندې نه مسلمان ځان ته خسته ښکاری دغه خنزیرانو په لباس باندې چې هغه زما ستاسو الله خاطر نه کوي زما ستاسو قران خاطر نه کوي زما ستاسو محمد رسول الله خاطر نه کوي نن دا هغه خلکو په شکل او صورت باندې نن مسلمان فخر کوي او کو بچی دا هغه خلکو شکل او صورت جوړ کړی پلار وته خستخ کاری مور ته خستخ کاری لیکن نن دا محمد رسول الله په شکل باندې دا مسلمان د ځان بد ښکاری نن دا محمد رسول الله په سنتو باندې مسلمان د ځان بد ښکاری نن دا قران په اصول باندې دی مسلمان د ځان بد ښکاری او دغه د لاډمی کال قانون قانون چې انسان جوړ بشوي قانون پاغي باندې خو فیصله ده تیار دي لیکن د قران اصول ته نه دي تیار دي ځان د مسلمان وای نن زمونږ استادو چې قران نه مخړول دي او قرآنی نظام نه مخړول دي او قرآنی اصول نه مخړول دي نن د یو کافر جرأت پیدا کیږي او دو کلیام د مسلمانانو په اجتماع کې قران رالی د مسلمانانو په اجتماع کې قران رالی ابای زمونږ کمزور مسلمانان وای الله راکاږي ولینا الله د ازمکه د حکم الله ولنګي چرې کاږي نو به تاسو د پاره پیدا کړي به تعالی مطلب تم رکټ جنت په ولې درکې به ته مثال کې دوه پر د سورل انسان سره مسلمان ولې پیدا کړي به ته د محمد رسول الله په امت کې ولې پیدا کړي نستا سکار دی
چلا جل شانو حلن کا دی سکولی نشی سور لسو کالو شو قرآن محفوظ دی محفوظ بوی دب اللہ حلاکی دب اللہ تبو برباد کی لیکن زموستا بس کرداری زموستا بس جرت بی زموستا با مثال کے دو پر انی سک طریقی کار بی کہ نن مونگو تاسو بخپل قرآن بانی کلک ولادوی نن مونگو تاسو دا قرآن پا سول بانی کلک ولادوی نن مونگ قرآن پا مختنی ولوی نن مونگ دا قرآن پا خستن زم بانی خپل جون دی رولی پا دے قرآن کی روب دے دے قرآن اصول کی روب داب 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 دا دے قرآنی اصول کی یو حیبت دے لیکن نن مسلمان مسلمان پنو مسلمان اللہ پیغمبر فرمائل چی دا قرآن با صرف الفاظی او دا اسلام با صرف نموی خزبا قبلوی مال با ایمان وی این دا سی دسی خلق بای چی قرآن با موی خو ایمانون بای دا ججورون نختمی گی بس صرف پا دا غجب و باندی با زمگو ستاسو ایمانون ای ولی منگو تاسو قرآنی انسو قرآن سر وفاو نکلا قرآن سوی تاسو گوری قرآن سوی قرآن زمگو ستاسو نگیل کئی گیلا تاقوں میں سجایا جاتا ہوں آنکھوں سے لگایا جاتا ہوں دو دو کے پلایا جاتا ہوں تعویز بنایا جاتا ہوں جب قول قسم لینے کے لیے تکرار کی نوبت آتی ہے پھر میری ضرورت پڑتی ہے ہاتھوں پہ اٹھایا جاتا ہوں کسی بزم میں میرا ذکر نہیں کسی عرس میں میری دوم نہیں میں پھر بھی اکیلا رہتا ہوں مجھ سا بھی کوئی مظلوم نہیں قرآن گلہ کئی جوڑا نا مظلوم چنن کم کتاب دے اگر دا اللہ کتاب دا اللہ قرآن نن جوڑ شوے دے اے مسلمانانو دا اللہ دا پار استرگی اغڑوے گی نی دا استرگی بدل اللہ اغڑائی اگر دا اللہ استرگی اغڑو لے بیا دا اگر غڑی دو سشتا دا اگر غڑی دو بیا فیدہ نشتا دا اغه غړې دو بیا فایده نشته د دې وجې دا الله د غړې دو نه مخکې چې الله رل دسترګي وغړې اغه نه مخکې سترګي وغړوې په خپل ترشوي کفریات او شرکیات او بدعات او رسومات او په دې خپل بی وفای او په دې خپل گناہونو باندے اللہ جل شانہو تا حق لک توبہ استغفار کو او قرآنی اصول مضبوط کو دا محمد رسول اللہ سنت مطابق خپل ژوند راولو دا کافر دا اللہ بے غیرت پیدا کری دی دا اللہ بزدل پیدا کری دی اور دا مسلمان دا غیرتی دے دا مسلمان دے مثال دے پیٹرول دے صرف تیلے ورتا کوا دا مسلمان پا دے کہ اللہ کا ایمانی غیرت پیدا کری دے اور دا کافر چی دی دا بزدل دی دا بے غیرت دی اور دا سی دی یعنی دا دا مسلمان دا سور نم یری گی کچھتا مسلمان پا حقیقت کی خو مسلمان شی کنا نن دا مسلمان اور کافر فرق نشتا کافر ہم گیرہ برید سپا خریلی دی مسلمان ہم گیرہ برید سپا خریلی دی دا کافر چکم لباس دے انہاں دا مسلمان لباس دے دا کافر چکم تہذیب دے انہاں دا مسلمان ہم تہذیب دے دا کافر چنن کم رسم و رواج دے اگر رسم و رواج مسلمان ہم پیدا کرے دے افسوس افسوس اگر جماعت والا چھ بدی انڈونیشیا کے دا سیلاب کے یعنی سوا کم مسلمانان او کافران مړ شوی زمون یو جماعت الته ناغیم د خپل ویلې وې د مسلمان او د کافر فرق نه کیدو چې مسلمان کم دی او کافر کم دی خو عبارت الته یو کس راته ویلې چې زه خیر دی ګوره چې کم مسلمانان دي دا ګوره دا به مطلب لکه سنت شوی وي او دا کافر بنا سنت ای یعنی مسلمان دومره پری وته کنه دومره پری وته چې مطلب د پته بدل تنه لګی چې دا سنت شوی دی ګدانه دی سنت شوی حالانکه د مسلمان شکل او صورت د مسلمان حلیا د مسلمان مثال کې تو پر د تهذیب او تمدن دا به اواز کی چې دا مسلمان دی پکې ګنه زما په خبر باندې یعنی مطلب وګوره یوازی دا گیره نه نه یوازی وخته نه دی یوازی لباس نه دی ادخلو فی السلم کافا پورا پورا اسلام کی داخل دل دی پورا پورا اسلام کی داخل دل دی دا خمون صرف دی دا پارا کو چی دا دی خکارا پا دل گی دا گڑیر مثال کے دو پر سے دی کافر دی غیر مسلم دی ام دا مسلمانانو پا شاندی سے گئی اندگا لباس اچھی دا مسلمانانو لیکن دا مسلمان با بیل پتا لگی چی دا مسلمان دی سنگا چی مطلب اگو رے پستورو کے دا باز استورو بیل پتا لگی اگو رے پا میاشتو کے دا میاشت رمضان پتا لگی اگو رے انہی سکی گی دا کافر پتا لگی تاسو گو رے دا خپل حرمین و شریفین و امامانو گو رے کنا خپل علماء د خپل سلف د خپل مشرانو شکل او صورت د دی لباس وګوره نن کفار خو د خپل کافرانو دومره مشابهت کوي چې یو لمحې له مثال کې تو پر اغي وګوره د سکانو نه عبرت والے کنه پر دومره سخت اگر مې کې ان اغي د دومره کلک پټ کی والی وي اغي وګوره وخت مطلب لکه اغه نه کټ کی نور چې کوم د اغي رسم او رواج دی د اغي رسم او رواج ته وګوره کنه نن یو مسلمان د ټوپې چول د سی ګران دی لکه ته مطلب د غرب دوانی یو ټوپې نشي چول یو مسلمان
چې مطلب کافر سره مشابهت ران شي 100% کافر شي دي هغه سر تور سر ګرځي او زمون 100% علما دغه شان دي صالحان زمون حرمین شریفین ائمه زمون نور د دین امامان زمون علما زمون شیوخ هغه ورته یو کس هم سر تور نه ویني نو دا پته ده کنه چې هغه 100% د خپل مشرانو په نقش قدم روان روان دي ته مسلمان کم طرف ته روان دي یوازې ټوپه مسله نه ده یوازې د ګيري مسله نه ده یوازې د لباس مسله نه ده بلکې د الله پیغمبر سو فرمایل د الله پیغمبر سو فرمایل چې مطلب یو لاس کې د تنور کی دي او په دې بل لاس کې د سپوږمۍ کی دي او دوی دوم رمزې زما د طریقې خلاف نو دا جادوګر دي دا د الله ولی نه دي ان مطلب د دوم رمزې مونږ ته اجازه نشته چې مونږ د خپل مرزې وکړو مونږ د خپل مرزې شکل او صورت جوړ کو مونږ د خپل مرزې رسم او رواج وکړو مونږ د خپل مرزې واده خادي وکړو او مونږ د خپل مرزې کاروبار وکړو مسلمان ته دوم رمزې نه ده پرې خوستي دوم رمزې ارسیتنا اغست دی دا مسلمان الله جنت په بدله کې اغست دی دی د وجه بخبل ځان باندې رحم وکې بخبل اولاد باندې رحم وکې او خبر پور چې سمرم درنه کې دی شي د دسه قسمه واقعیات او د دسه قسمه حالات مطلب برپور احتجاج کاغه د موبایل په ذریعہ باندې دی کده سوشل میډیا په ذریعہ باندې دی کاغه د روډ په ذریعہ باندې دی مطلب چې سمرم تاسو وس کې دی کې خپل حساب چوي سپدلګي سبا قیامت کې الله جل شانه ته پوسو کې چې زما قران سوزیدو تاسو کړیو تاسو کړیو یو هو الله دی زمون دی اسلامی ممالک او حکمرانانو ته دی الله هدایت نصیب کی کنه چې دی مثال کې پر د کفر دنیا دین خپکیږي نن غلی نه است الان دی بایکاټ نشي کولی پورا دنیا اسلامی ملک راجا مشول باچان راجا مشول او دی کفر دنیا نه بایکاټ وکړو لیکن دا غریبانان دومره د بوکړی دی بس کوم غم خپو کو ملکونه هم تباکیږي حالانکه عزت الله سره دی ذلت الله سره دی رزق خزانی الله سره دی اسباب الله سره دی الله دی په دی کې ما غیمانی غیرت پیدا کی چې مکمل حکومتی اسلامی دنیا په صد باندې داسې یعنی مطلب لکه سوشي دی راجم شي نه چې ټول کفار راجم شوي دي چې داسې دا دعا موړې چې الله زموږ دی حکمرانانو کې هغه ایمانی خیرت پیدا کی خیرت او صرف مونږ کې دی الله خیرت پیدا کی د دې قسمه واقعاتو برفور مثال کې تو پر سمرم چې وس کیږي یعنی څه کوي مخالفت یې کوي او قرآنی اصول تراشه او د دې کافرانو د قصه د محمد رسول الله سنت تراشه ټول ان شاء الله کوشش کوو بنه کو د محمد رسول الله په سنت بزان خسته کوو بنه خسته کوو د محمد رسول الله په دین باندې بزان خسته کوو بنه خسته کوو ان شاء الله زموږ نیت کوم تاسو مت نیت کې او ان شاء الله تاسو د نیتونه دا هم الله په روزه قیامت د مغفرت او د بخښنې سبب او ذریعہ ګرځي او اخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.